بسم الله الرحمن الرحيم محترمو ډاکټر صاحبانو مخکنی لیکچر کې د انستیزي تعریف باندې وغږېدو همدارنګه هغه ابتدایي موادو باندې وغږېدو چې پخوا زمانو کې طبیبان ورڅخه د درد د حیثیت د کمولو لپاره استفاده کوو چې هغه کوکا پاڼې و همدارنګه ماندرا کروټ الکول فیلبیټمی او د ریجنل او لوکل انستیزیا د رامنځته کولو لپاره ځینې میتودونه و. په دې لیکچر کې د انهیلیشن انستیزیا او همدارنګه د آی وی یا وریدي انستیزیا د تاریخچې په اړه خبرې کوو. په دې یعنې په دې باندې خبرې کوو چې کوم وخت نه انشاقي انستیزي تخنیک پیل شو او کوم مواد د دې تخنیک دپاره استعمال شو. پیل کې د انشاقي انستیزي تاریخچه باندې غږېږو. انشاقي یا انهیلیشن انستیزیا د انستیزیا هغه تخنیک ته ویل کیږي چې د انشاقي انستیتیک موادو د تطبیق نه وروسته رامنځته کیږي، یعنې داسې انستیتیک مواد تطبیقیږي چې تنفسي سیستم ته یا سږو ته داخلیږي او د سږو څخه وینې ته او د وینې د جریان څخه سینس ته انتقالیږي او په دې ډول انستیزیا یا بلاک رامنځته کیږي، جنرل انستیزیا رامنځته کیږي. مخکې د نورو خبرو څخه باید دا ووایو چې 1855 میلادي کال پورې آی وی انستیزیا تخنیک څخه استفاده نه و شوې، ځکه چې 1855 میلادي کال پورې هایپودرمیک ستنې نه و پېژندل شوې یا نه و جوړ شوې، نو ځکه د ورید د لارې د دواګانو تطبیق او آی وی انستیزیا رامنځته کیدل ناممکن و. نو ځکه اسانه طریقه پخوا وختونو کې د انستیزیا د رامنځته کولو لپاره هغه تنفس د لارې یا انهیلیشن انستیزیا. د انشاقي انستیزیا په تاریخچه کې تر ټولو مهم ایتر دی. ایتر مخکې د سلفوریک ایتر په نوم باندې هم یادېده چې د الکول او د سلفوریک اسید د یوځای کولو څخه په لاس راځي. په همدې دلیل د ډېر پخوا زمانې نه انسانانه پېژنده. 1540 میلادي کال کې ولیروس کارډس په نوم یو عالم و چې په دې ترتیب ایتر یې لاسته، مګر 1242 میلادي کال پورې ایتر د انشاقي انستیزي په منظور استعمال نه شو، تر دې چې 1242 میلادي کې ویلیم ای کلارک او کرافورد په وسیله ایتر د انشاقي انستیزیا لپاره استعمال شو. مګر دوی دواړه دغه مسله نشر ته ونه سپاره او په دې ترتیب دا خبره په خپل ځای پاتې شو. مګر 1846 میلادي کال کې د یو امریکایي ډینټس په وسیله چې ویلیم ټیج مورټن نومېده، د دې شخص په وسیله د امریکې د بوستون ښار په ماساچوسټ جنرل هسپیټل کې د یو ناروغ لپاره چې ایډوارډ ایبټ نومېده، د دې ناروغ په نست یا د دې ناروغ د غاړې د کتلې د ویستلو لپاره ایتر استعمال شو، چې دا ورځ د اکتوبر 14 ورځ و. او دغه انستیزي او دغه جراحي عملیات د یو تعداد ډاکټرانو، جراحانو او ژورنالیستانو په حضور کې ترسره شو، او د دې ورځې په سبا باندې دغه مسله او دغه واقع د بوستون په ورځني ژورنال کې نشر شو او ټوله نړۍ ته دا خبره ورسېد چې د ایتر په وسیله پرته د دې چې یو ناروغ درد حس کړي عملیات ترسره کیدلی شي او ناروغ بالکل بیرته نورمال حالت ته ګرځي. په دې ډول د طبابت په ډګر کې یو ژور پرمختګ رامنځته شو او یو تاریخي ورځ دی یو چې همدغه 14 د اکتوبر 39 ورځې پورې د
انستيزيا د ورځې په اس باندې لمانځل کیږي. یو کال وروسته یعنی 1340 میلادي کال کې په انګلستان کې د نسائي ولادي یو ډاکټر چې جیم سیمسن نومېده، د دې ډاکټر په وسیله د نسائي ولادي دردونو د کمولو لپاره هم اتر استعمال شو. په دې ترتیب اتر لا مشهور شو، تر دې چې 1960 پورې په ټوله نړۍ کې اتر د یو معیاري انستیتیک مادې، انشاقي انستیتیک مادې په حیث باندې استعمالېده. دویمه انشاقي انستیتیک ماده کلوروفارم دی، چې د ونلیبیک، سمویل ګاتری او سابیرن په وسیله په 1931 میلادي کال کې رامنځته شو، د دریو عالمانو په وسیله، او 1940 کې د هولمز کوټ په وسیله استعمال شو. مګر کلینیکل پریکټس ته بیا د جیم سیمسن په وسیله، چې نسائي ولادي ډاکټر دی، د په وسیله معرفي. مګر کلوروفارم هغه وخت عمومیت پیدا کړ او ډیر زیات مشهور شو کله چې 1453 میلادي کال کې د جان سنو په وسیله د ملکه وکتوریا په نست کلوروفارم د ولادت د درد د کمولو په منظور استعمال شو، چې وروسته د لږ وخت څخه ډاکتران په دې وپوهېدل چې کلوروفارم سایډ افیکټس لري یا جانبي عوارض لري، چې د دې له جملې څخه اریتمیا یا د زړه بې نظمي، تنفسي انحطاط یا ریسپیریټو ډپریشن او هیپاتو ټاکسیسیټی دی، چې د همدې سایډ افیکټس له امله د کلوروفار استعمال ډیر زیات کم شو. پاتې دی نوې چې جان سنو لومړنی شخص دی چې خپل ټول وخت یې د انستیزي دپاره وقف کړی و، په همدې خاطر د انستیزي د پلار لقب هم ورته ورکړ شوی. دریم انشاقي انستیتیک ماده نیتروسوکساید دی. نیتروسوکساید 1922 میلادي کې د جوزف فریسلی په وسیله رامنځته شو، مګر تر ډیر وخت پورې انسانان په دې نه پوهېدل چې نیتروسوکساید انلجیزیک تاثیر لري او یا د انستیزي لپاره هم استعمالېدای شي. تر دې چې همفری ډیوی 1800 میلادي کال کې د نیتروسوکساید په وسیله وویل چې د نیتروسوکساید په اړه وویل چې انلجیزیک تاثیر هم لري، او 1340 میلادي کال کې د ګارنل کارټن او هورس ویلز په وسیله نیتروسوکساید د غاښونو د ویستلو لپاره استعمال شو. مګر مهمه خبره د نیتروسوکساید په اړه دا ده چې انستیتیک پوټنسي د نیتروسوکساید ټیټ دی او انلجیک پوټنسي زیات دی. دا چې نیتروسوکساید لو انستیتیک پوټنسي لري، نو په همدې دلیل د لوړ دوز استعمال ته ضرورت پیدا کیږي، او کله چې نیتروسوکساید په لوړ دوز استعمالیږي نو د اسناخو څخه د اکسیجن د ډپلیشن سبب ګرځي. په همدې دلیل په بدن کې په عمومي شکل د اکسیجن د کموالی یا د اسفکسیا باعث ګرځي. نو په همدې علت د نیتروسوکساید استعمال هم د پوټنسي د کموالی او د اسفکسیا د رامنځته کېدو له امله کم شو، تر دې چې 1868 میلادي کې اندریو په وسیله دا نظر پیشنهاد شو چې د نیتروسوکساید سره یو ځای باید اکسیجن استعمال شي. کله چې نیتروسوکساید سره یو ځای د انشاقي انستیزي په منظور اکسیجن یو ځای استعمال شي، نو